ساينس اوس دا شی ډیسکلوز ک قرآن مونږ ته په خوا ډیسکلوز کړو چې هر شی ګورستا بدن کې په ډي ان اے باندې پرنٹ کیږي صحیح په سیلز باندې پرنٹ کیږي او دغه پرنٹ د قیامت پر به الله ډیکوډیفای کی فرام سیون څه خبره ډیکوډیفای کوي صحیح سو ورته ډیکوډیفیکیشن یا ډیکوډی یعنی مقصد دا سیل وکولاو کی ووجدوا ما عملوا حاضرا دا ځکه حدیث کې راځي ما دوی درس حدیث کې حدیث وي نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې دا مونږه عموما اورو چې یو سړی ته عمل نامه ورکړي په خلاص باندې بل ته ورکړي په چپ لاس باندې ډیپند چې کردار کوم یو نه کریډټ دې زیات دی که ډیبټ دې زیات دی که کریډټ زیاتی په خلاص باندې که ډیبټ زیاتی نو په چپ لاس باندې هلته نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې یو پرنٹ پر اوز لاس نه ادا پرنٹ د هر یو انسان په دوره اوږد وي لکه د مشرق او د مغرب فاصله څومره ده ځکه چې هر یو شی پکې لیکلی دی ووجدوا ما عملوا حاضره اوس دلته خو مونږ چې ټیکس ریټرن یو خو سمپل ټیکس ریټرن دی خو سی ډي میلاویږي ځان له په خپله جوړ شي صحیح یو کمپلیکیټډ ټیکس ریټرن وي نو هغې دپاره به چاله دی سی پی اے ده چېرته به دی سی پی اے ده الله تعالی به د قیامت پر ورځ باندې په هر یو سړي کې داسې هارډ ډرایو واچوي چې سی پی اے ته به هم ضرورت نه دی به خپل ټیکس ریټرن په خپله هلته کلکولیټ کولی شي چې زه په کریډټ کې کوم نو الله تعالی فرمایي اقرا کتابک قل ولا دا خپل عملنامه دی کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا حسیب سی پی اے ته وایي حسیب ته وایي سی پی اے ته چې ته نن د ټولو نه بهترین کلکولیټر یې ځان دپاره ځکه هلته څوک یو بل ته اوزګار نه دي چې کله څوک به چاته وایي ښه زما دا کتاب وګوره او سړی مونږ ځان له په هغه وخت کې ستا کتاب ته چاته اوزګاري دیو جی الله تعالی هر یو سړی ته سیلف سفیشینټ کړی دی کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا ووجدوا ما عملوا حاضرا چې څه یې هم کړي دي هغه به ویني وقالوا ما لهذا الكتاب هر یو سړی به وایي عجیبه ریکارډ دی لا یغادر صغیرة ولا کبیرة دی خو ماینوټ ایشو نه دی پرېښودی ډیټ وایز او ټایم وایز سیکوینس کې لیکلی دی ډیټ وایز او ټایم وایز په سیکوینس کې لیکلی دی یعنی داسې به 4 بجې 1 منټ 1 سیکنډ 4 بجې 1 منټ 2 سیکنډه 4 بجې 1 منټ 3 سیکنډه دا دې کړي دي دا دې کړي دا دې کړي دې ته احصا وایي عربي کې دې ته څه وایي احصا یعنی هغه کاونټینګ دی چې دا په سیکوینس کې نمبر 1 ډیټ وایز نمبر 2 او ټایم وایز الله کمال کوي دې کتاب کې یو لفظ داسې وایي چې بس تصور ورکړي چې ګوره هر یو عمل باندې ډیټ وایز ټایم وایز سیکوینس کې لیکلي چې څه کنفیوژن پیدا نه شي چې تا ته کلکولیشن اسانه ټیکس ریټرن صحیح آسان طریقې سره جوړ کړي وقالوا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا چې څه کړي دا به هلته ګوري ولا يظلم ربك أحدا ستا پروردګار په هېڅ چا ظلم نه کوي من عمل صالحا فلنفسه